په افغانستان کې له څو لسیز جګړو او ناخوالو وروسته په سلګونو کسان چې پکې ښځې نارینه او ماشومان شامل دي معیوب او معلول شوي. د غزمنان چې په دغه ځای کې په لوبو کولو بوخت دي، دوی هم هغه کسان دي چې د کورنیو جګړو پر مهال د بدن غړي له لاسه ورکړي او اوس د ټولنې هغه کسان دي چې لاسونه نورو ته اوږدي، یعنې نشي کولی چې ورځنۍ چارې لکه د نورو وګړو په څیر په سمه توګه پر مخ یوسي. د ژوند له ټولو ناخوالو سره سره بیا هم دوی آرامه نه دي ناست او لکه څنګه چې وینئ په لوبه بوخت دي. د معلولینو او معیوبینو فدراسیون چې د پارا اولمپیک په نوم یادیږي پکې ګڼې څانګې شته لکه باسکټبال، والیبال، فوټبال، ټینس، ازغاستې، لامبو وهل او داسې نورې. د دغه ځوانانو په ډله کې چې اوس دلته لوبې کوي یو هم ملک دی. ملک هغه ځوان دی چې څو کاله وړاندې په یوې بمي پیښه کې ټپي شو او د بدن دو پښې له لاسه ورکړي. نوموړي وویل کله چې درملنې لپاره بهر ته ولاړ او څه ناڅه روغ شو، ولیدل چې په بهر کې هم معلولین او معیوبین سپورت کوي، نو ده هم په سپورت لاس پورې کړ. له نوموړي مې وپوښتل چې ولې دې سپورت ته مخه کړ ده. زه ډېره مینه لرم چې ورزش وکړم، خپل روغتیا لپاره هم زیات مینه لرم چې ورزش وکړم، زیاته مینه لرم چې اتل شم، یو مقام ته ورسیږم. هیلې مې پوره شي، بهر ته ولاړ شم او خپل وطن لپاره مې مډال راوړم. که څه هم د لوبه کولو پر مهال دغه معیوب ځوان ټپي کیږي، خو دا چې دوی له سپورت سره مینه لري خپل د بدن خوږېدلو ته پام نه کوي. دا چې دوی څه ستونزې لري ملک په دې اړه وایي. مشکلات خود ما داریم، تاسو ته وایم چې زموږ معلولین له زیاتو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. موږ ورزش لپاره سم ځای نه لرو چې موږ پکې ورزش وکړو. زموږ معلولین زیاتې ستونزې لري، مشکلات میاین. په افغانستان کې بېوزلۍ معلولین او معیوبین هم ځپلي، اندا چې دوی خیر ټولول ته هم اړ کیږي. موږ له دولت څخه غواړو چې له موږ سره مرستې وکړي، موږ په غېږ کې ونیسي، غوږ بګیران. که څه هم دلته کوم روزونکی نشته چې دغه لوبغاړو ته په مسلکي توګه روزنه ورکړي، خو بیا هم دوی خپلو لوبه کولو ته دوام ورکوي او کله ناکله په ملي او نړیوال سیالیو کې هم ګډون کوي. د رپورټونو له مخې هر کال افغان دولت د اولمپیک ملي کمیټې ته 3 میلیونه افغانۍ بودجه بیلوي چې دوی بیا په بیلابیلو فدراسیونونو لګوي. خو د اولمپیک د ملي کمیټې چارواکي وایي چې په بهرنیو سیالیو کې د ګډون په مخه او دننه په کور کې د لوبغاړو لګښتون ته په کتو سره دغه شمیر پیسې د دوی لپاره بسنه نه کوي. موږ غواړو چې د دې ورزش له لارې نه نړیوالو ته وښایو چې نه موږ نه القاعده یو، نه تروریزم یو، نه د نړیوالو دښمن یو، موږ انسانان یو، الحمدلله موږ مسلمانان یو. موږ هم غواړو چې بل غوندې بل خلک غوندې خپل وطن ته یو افتخار وګرځو. د معلولینو او معیوبینو فدراسیون چارواکي وایي چې په نږدې راتلونکي کې به خپل لوبغاړي په آسیایي سیالیو کې د ګډون په مخه واستوي. دوی وایي چې هیله مند دي په دغه سیالیو کې هم بریاوې ترلاسه کړي. وحیدالله فیضي صاحب، آشنا تلویزیون، کابل.